سلامونه محترمات ملګرو، الله دې وکړي چې ټول بروغ جوړ یا سو ژوند مو ښه روان وي. د یو نوې ویډیو د یو نوې موضوع سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم ملګرو. نن ما د سفارت یو خبر او یو اطلاعیه واغه ما په ټیک ټاک باندې پوسټ کړو او هغه د پاسپورتونو په اړه باندې و. نو بیا ډېر ملګرو دا پوښتنه کړې و چې آیا پاسپورتونه شروع شوي دي او کنه یې شروع شوي، نو کله شروع کیږي. نو غواړم په دې باندې تاسو ته اخیرنی او دقیق معلومات درکم. خدای نه مخکې زه تاسو ته دوه خبرې کول غواړم ملګرو. تاسو نه تقریبا زه په هر ویډیو کې دا غوښتنه کوم چې تاسو دغه ویډیوګانې د ټولو ملګرو سره شریکې کړئ، خاص کر نوې چې کوم راغلي ملګري، ځکه هغه باید دغه معلومات نه خبر شي. دلته ډېر داسې غلط معلومات دي چې هغه خبره شوې دي او تر اوسه دغه سي غلط معلومات دغه نوې راغلي ملګرو ته رسیدي او دوی دغه سي دوی غلطې فیصلې کوي. زه په دغه څو ورځو کې ډېر ملګرو سره نوې راغلي چې کوم ملګري هغه سره ماولې دل او هغه ډېر دغه اشتباهات کړې دي، هغه ته نور ملګري چې کوم دلته د مخکنه و غورته دغه سي غلط معلومات رسولې دي. دا ډېر مثالونه دي. ما په دې باندې ویډیوګانې جوړې کړې دي، په ټیک ټاک کې هم ویډیوګانې دي باندې شته دي. نو تاسو کوشش وکړئ چې دغه ویډیوګانې ټول ملګرو سره شریکې کړئ، د زما د یوټیوب چینل په اړه ورته وایي. بلدار چې تاسو د پاره دغه زما یوټیوب چینل چې کوم دی هغه دقیق معلومات تاسو ته اخیستل شي. دا تاسو د پاره یو واحد ذریعہ چې تاسو صحیح او دقیق معلومات واخلئ. نو دې لپاره دغه چینل تاسو د ټول ملګرو سره شریک کړئ ترڅو ټول ملګرو ته دقیق معلومات ورسیږي. اوس راځم دغه مهمه پوښتنه ته چې آیا نوی پاسپورتونه شروع شوي دي او کنه. نه ملګرو، نوی پاسپورتونه نه دي شروع شوي دي. هیڅ معلومات د نشته چې کله باندې پاسپورتونه دوی ورکه شروع کیږي. با نن چې کوم خبر تاسو سره ما شریک کړي واغره دې پاړه وو کچيري کوم ورور سره چې زوړ پاسپورت یو دی غواړي چې هغه تمدید کړي، یا په هغه پاسپورت کې وخت ختم شوی دی تمدید کول غواړي، وخت کې چول غواړي، نو دې کولای شي چې پاریس کې د افغانستان سفارت ته ورشي او دې کې وخت اضافه کړي، یعنی دې دغه پاسپورت تمدید کړي. هغه د پاره دغه خبرو چې کوم ملګرو سره د مخکنه پاسپورت دی او دوی غواړي چې هغه کې وخت زیات کړي، چې دغه پاسپورت کې وخت ختم شوی یاله او دوی غواړي چې په دې کې وخت زیات کړي، نو دوی کولای شي چې دلته په پاریس کې د افغانستان سفارت ته ورشي او دوی په کاري ورځو په وخت کې دوی ورشي او دوی په خپل پاسپورت کې وخت زیات کړي. نوی پاسپورتونه تر دا د منځ دي شروع شي، دا غي وخت نه دی معلوم چې هغه به کله شروع کیږي. خو له پیلان نوی پاسپورت نه ورکي کچا ور کړي یو دی غواړي چې ما سره کاپی شه. بعضی ملګرو داسې کمنټونه هم کړیو، هغه هم نشي کولای چې پاسپورت واخلي. کله چې تاسو پاسپورت ورکشي نو بیا ته او نوی پاسپورت نه ورکي، نو ته څنګه تعالی نوی پاسپورت بل د کوم ځنه جوړ کی یا راشي؟ نو هغه ټول لپاره نوی پاسپورتونه نشته دي. ولی چې کچا سره زوړ پاسپورت یو کې وخت ختم شوی او دی غواړي چې هغه تمدید کی وخت زیات کی، نو دې کولای شي په کاري ورځو کې دې ورشي سفارت ته دلته پاریس کې، نو دې پاسپورت کې به دوی ته نوې وخت واشي. نو هغه خبر د دې موضوع په اړه باندې و ملګرو. که تاسو ورسره پوښتنه لرئ، خپل پوښتنه په دلته په یوټیوب چینل کمنټ سیکشن کې تاسو پرېښودلی شئ. ان شاء الله په خپل وخت به تاسو پوښتنه ته خامخا جواب درکم. مننه.